جمال الوجود بذكر الإله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم تیرو دو جمعو کی میں دا شیطان متعلق بیان کرو اور دا شیطان دا سکیمونو نا دا بچ کے دو طریقے میں در تخولو دی جمعہ کے دا نفس متعلق بیان کو چے نفس سے شیرے او بیا دا نفس چے سڑی باندے کم گناہو نا کئی دا غینا با منگ پا کم طریقہ زان بچ کو رونو پا قرآن شریف کے دا نبی علیہ السلام مبارک پا حادیثو کے نفس پا مختلف معنو مستعمل دے نفس دے انسان دا بدن پا معنا مستعمل دے نفس دا روح پا معنا سرم مستعمل دے نفس دا زل پا معنا سرم مستعمل دے اولا تم نفس ویلے شوی دے روح تم نفس ویلے شوی دے دا انسان وجود تم نفس ویلے شوی دے خوز چه کم نفس دن یادوم اغا نفس ته چه سڑی گناه طرف ته بلی او سڑی باندی گناه کئی دا نفس دا شیطان جاله دا دا انسان دو دشمنان دی یو شیطان دی یو نفس دی دا شیطان بهرنی دشمن دی او دا نفس دا کورنی دشمن دی دوال دشمنان چه یو دیشنو پی انسان داکو چلی اسم دا قانون دے یو دا بار غلی یو دا کور غلی نو دا کور دا غل دا بار دے غل تلاری گدری خی چی دا مالک دے وقت کی ودوی او دا مال پا پلان کے المارے کے پروت تے او پا پلان کی طرف برازی او دا مال بوچتے نو دا دا کور دن نغل دے کدینی که دا بار غل دیر لوی دا کوئی و چه دا دن نا دا کور سازش و سرنی دے کار نشی کولی دا قانون دے کورنی سازش بخام خی دا بار غل دی با علا پتا ڈاکا غردائی دی با علا تا تا نقصان رسائی چه دا سر دا کور دن نسلی مر گری دا قانون دے اولا تاوی دا سی بی او که دا کور دن نغل دے او دا بار نا و سر مدد نشتن و دام ناقص دے کار نشیستے کار بکل او باسی چه دا بحرانی غل داکو دشمن او دا کور دا دن نداکو دشمن دا سر یوزیشی نو بیا نقصانات غلا داکار سر بیا کیگی نو دا دا کور دن نغل او دا داکو دتا نفس ویلی کیگی کم نفس نفس اماره بسو و تاوی اغا نفس چه سلی تا گناه خی اغا نفس چه سلی گناه تا ورمائل کی دا اغا نفس تا یادو دا دا شیطان جاله دا شیطان دا انسان پا دی وجود ڈاکا گردائی پا مالی ڈاکا گردائی دا دا پا عزت ڈاکا گردائی دا دا پا عقیدہ ڈاکا گردائی دا دا پا عمل ڈاکا گردائی دا دا پا اخلاق ڈاکا گردائی نو دا ڈاکا چی دی گردائی دا تا دن نسازشی ملاو دی چی غطا نفس وی دی راشی دا دی نفس نکاروالی او تا لار گدر خی نفس خود وجود دن نشیده کنا چی پا دی طریقہ بدا سڑی برباده نو دوالا سر یوزیشی نو یاد ایمان ڈاکو چلی سڑی کافر و مرتد کی یاد اخلاق ڈاکو چلی پا سڑی زینو کی و بدمیلی پیو کی یاد مال ڈاکو چلی سڑی باندی حرام خوریو کی او یا پا حرامو کی مبتلا کی یاد عمالو ڈاکو چلی منز والا خراب کی روجا و حج والا خراب کی او یا پی گناہ کی
دا دا نفس دا ننه دشمن او دا شیطان جالا دا دا دی نفس لوی کار سدی پا وجود که دا دا لوی مضبوط کار یو خدا دی که دا سڑی که کبر خود پسندی چه وطا وی حب جاه او مال چه وطا وی پسڑی که لوی پیدا که زان خوخی تا تا با دا وی چستان خلوی سڑی بل نشت دا ملس شه دی یران زخل زلوی سریم زپا پوی ما او زما عمر پوی دا بلچانیشتا زما عمر علم دا بلچانیشتا زما عمر تجربه دا بلچانیشتا او زمان خبل سوک نشتا لون بیکاری داد پا قرآن شریف کی دیتا اشاره دا داما چه کمایتو لستو حضرت یوسف علیہ السلام خو خدای پاک دیر خکولی پیدا کنه او بیا مصر تلا او زلیخا پی عاشق شو نو زلیخا چه عاشق شوا دا یوسف علیہ السلام نے آغا دا مینه و دا محبت غختنه کوله نو خبر اخواره شوا که دا مصر دا بادشاه خزا پا یو خپل غلام بانده عاشق دا نو دا مصر خزو پراپیگنده جوره کلی قال نسوتن فی المدینه امرأت العزیز تراود فتاها قد شغفها حبا انا لنراها فی دلال مبین او دا بادشاہ خزا دا خپل مرئیو دا غلام نا مطالبه کی او دا مرئیو دا غلام سره دا مین اظهار کی دا خو دیر اب دا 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 مین خو پا دیر دیر غالب دا لطه کوشوه دا دا پا غلطه کی مبتلا دا پا کار دا چی رد دی عشق دا بادشاہ سره وی دا بادشاہ دا زوی سره وی نو دا غلامو دا نوکر سر مین کی علماء لیکی ویده دی مصر دا خزو پده که خپل غرضو غرضی پکی داو چی دا زلیخه با تنگشی او دا با دا دی ملامتیا دا وجن دا یوسف علیه السلام چه تا پا منده که خرس کی چرا چه زان تخلاص کم نو دا مصر دا خزی بی پا بایو زان که غرضو که دا منگو تولا خدای چه تا رو رسو زلیخه و خیار واقعی دوڑه اکلا او پا دوڑه که مختلف قسم میوه که خوده او اغا سیزونه که خودل چه پچالو پچاکو پری که گی فلما سمعت بمکرهن ارسلت الیهن واعتدت لهن متکعن واعتد کل واحدت منهن سکینن چلی ورکلی و روڑی و لگی دل او یوسف علیه السلام خوی غلام دی وی وقالت تخرج علیهن را دنش و روز شابا چه دی سنگ دا غخپل زین وربار شو او دی خزو اولی دا فلما رئینه اکبرنه وقطعنا ايديهن وقلنا حاشا لله ما هذا بشرا ان هذا الا ملك كريم چه غیو کتو دا ده انسان نشی که ده دا فرشته دا پا فرشتو کم دیره دی زد فرشته معلومه گی نو دا میوو پا ده بانده اغوی اغا چلی چاکوان پا گتو راخ کن زلیخه داده شوا ذالکن الذی لمتننی فی تاسو دا دا دی وجه زمالامتا کولم ما خو گتو ندی پریکلی تاسو لاسونم پریکلی قصه او دادا زاغ بنیادی تکیل رازم یوسف علیہ السلام جیل تلار چه جیل تا دی سنگا اورا سیده نو پا جیل که او دو کسان واغی خوبونه لیدلیو او دا یوسف علیہ السلام والا تعبیرو وستا او دا یو پا که داسی اسان غند تعبیرو اغا داو چه تب خلاسه گی او دا بل بپانسی کیه گی نو دا چه کم باندی گمانو چه تب خلاسه گی اغا دا بادشاہ نو کرو وی تب میرا بانیو که چه کل بادشاہ تاو رسی گی نو ما ور تلغوندی ور یاد کا ما یاد کا چه یو غریب بے کسا بے سوکا پا جیل کے پروت تے او سوک پرسان حال نش تدقا سے پروت تے اغا لک چه خلاس شو بادشاہ تاو رسی داغن خود خبر ای رکنا او کالت خبر ای روا او دا تی زکای رشوا چه یوسف علیہ السلام پیغمبر دے پیغمبر لا پا دنیاوی امورو که او پا ار امر که اللہ تا رجوع پا کار دا گناه ندا کردی گواری پیغمبر دا گناه نا پاک دے خو اللہ خپشو چستا کار سو چی دن دے مطالبه کولا زوم کنا زخو تاوینا مما تاری ارس معلوم دی کنا او وکال دا آغی غریب نا خوبی ایرو نو بادشاہ یو خوب بولی دا او دتا یاد شو او تعبیرو باسه او دا خوزا ما یو اشنا دی او دوست دی او پا جیل که ما سر مرگره دی یوسف اینم دی دا تعبیر بل سوکنشی سیدا با ام دی او باسی نو آغا راغی او یوسف علیہ السلام نی تعبیر معلوم که او بیا بادشاہ لراغی بادشاہ باین دی یوسف علیہ السلام دیر خاصه روش
وی دا خو ډېر هوښیار او پوه هلک دي، دا جیل کې پروت دی، را وباسئ، ورشه دې فوراً رها کې او زما دربار ته راولئ. هغه نقطه مې دلته درونو. نو چې کله هغه د جیل مشر راغی یوسف علیه السلام ته پروانه راوړه چې ستا د رهایۍ نن اډر وباسو او ته به نن آزاد شې، د جیل نه به وځې، بری شوې او ځې به بادشاه ته د مصر، او بادشاه دې غواړي هغه سره به. نو یوسف علیه السلام څه وایي؟ وایي زه خو د جیل نه نوزم. او هو جیل هم څوک خوښوي؟ وایي نه، وایي لاول ته بادشاه ته ووایه چې زما معامله پاکه کړي، هسې مې وباسئ، زه ګناهګار یم، نو هم چې پته ولګي خلکو ته، او که د مصر ښځې ګناهګارې وي چې هم خلکو ته پته ولګي. فاسألهم ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. دا ول معاملہ سپا کہ دا څنګه ده چې تاسو ما پرې ده سبب خلکو چې یوسف علی السلام دا ګنا کړی، دا غلطه کړی دي، او دې په خزو باندې عادتن بالله عاشق. لا ول معاملہ پاکه کې که زه ګناګار یم بیا مال سزا مل را کې، او که د مس زه ګناګار نه منو زه د مس پته خو لګی کنه. دا خبره وکړه. نو دې پسې څه وایي؟ دې پسې یوسف علیه السلام وایي ما ابرئ نفسي ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربي ان ربي غفور رحيم. وایي دا خبره که زه کوم نو دا د ځان بړایي نه وایم چې ګنې زه ډېر پاک یم او زه ډېر لوی سړی یم او ما کې څه عیب او څه نقصان نشته. ګورې دا لویو کبر نه کوم، دا خپل نفس پاکی نه بیانوم، خپل ځان لوی نه حسابوم چې خلک وایي چې اوهو واقعي یوسف علیه السلام خو ډېر پاک دامن دی، او خلک وایي چې یوسف علیه السلام کې صاحب نشته. نه، دا دې دپاره نه کوم، دې کې مې دا غرض چې د خدای پیغمبر یم، نو چې زما پته ولګي چې زما جامه پاکه ده او که پلیته ده. ځان لویوالی، د خپل ځان بړایي او تکبر او لویوالی مې غرض نه دی. غرض مې دا دی چې هغه پښتانه وایي چې دود کا دود، او هغه پنجابیان وایي پانی کا پانی، پته ولګي چې اوبو کې پی شته او که نشته دی، او پیپ سوچه دی او که اوبه پکې شته، چې پته ولګي چې زما باندې دا الزام ټیک دی، نو بیا ما کې د پیغمبرۍ صلاحیت نشته، او که د الزام غلط دی نو ما کې د پیغمبرۍ صلاحیت شته چې بیا خلکو ته دین وښیم. یوسف علیه السلام دا وایي وما ابرئ نفسي، خپل نفس چې دی دا زه نه پاکوم، دا نه وایم چې زه ډېر پاک یم. ګوره پیغمبر دی، د پیغمبر نفس وی پاک، پیغمبر د ګناه نه معصوم وي بالکل، لیکن بیا څه وایي؟ وما ابرئ نفسي، زه د خپل نفس بړایي، د خپل نفس پاکوالی دا نه ښکاره کوم. ان النفس لاماره بالسوء، نفس خو سړی ګناه ته بلي، نو چې کوم شی سړی باندې ګناه کوي نو ته به خلکو ته څه وایې چې دا ډېر پاک دی. اگر چې د پیغمبر نفس داسې نه دی، دا دی خپل عجزي کوي، خپل انکسار کوي، خو بیا هم وایي ان النفس لاماره بالسوء، نفس سړی ته ګناه ښیي، گناہ تا سڑی مائل کئی، الا ما رحم ربی، مگر که پروردگار پہ انسان باندے رحم وکنو. رحم دو دی چی دا گناہ و تا ماف کی چی دا نفس پہ کلی دا، او یا دا نفس پہ ٹنگ کی چی دا گناہ تیو نشی. ان ربی غفور الرحیم، او که انسان دے خامخا نفسی خطا کی نو بیاغ خطائی بو تا سوک بخی، اللہ اغا اللہ غفورم دے او مزید رحم کون کے ذات ہم دے. نو نفس کے لوے لوے یو کاردہ کے چی تا تا بزان لوی سا بے. چې یم خو یې خو تی ستا د سر په شانتې بل سر نشته دی، ستا د مضبوط قوم دی، ټوپک دی، مال دی، دولت دی، کارخانه ده، تا ته څوک رسېدی شي؟ لاول نفس سړي ته دا شی ورچ کبر پکې پیدا کوي. او مثال یې واضح دی، ابو جهل دی، ابو جهل عتبه دی او شیبه ده، د کبر د وجې نه لاړل تبه او برباد شو، ګمراهان شو، دا نفس اثر په دوی باندې لاړل، د جهنم خشاک شو. او حضرت ابو بکر صدیق هم د یو قوم لوی سردار و، حضرت عثمان رضی الله عنه هم د یو قوم لوی سردار و، لیکن هغوی د نفس په کبر کې مبتلا نشو، هغوی نفس ته ډغره ورکړه، نه موږ لوی خلک نشو، زموږ کې لوی شخصیت محمد رسول الله دی صلی الله علیه وسلم، دا هغه تابعداري بکړه.
هغه په نفس کې گیر شو او دوی د نفس نه بچ شو. نو د نفس لومبه کاردار چې تاکي با لوی پیدا کړي قبر به پیدا کړي دا غي نه بدن پاجزه بچ کې دا به چې خدای نه زلوی سړی نیم درې کمزور نیم او درې راجز نیم ز خپل او د سمات ایم زل نه شم رسول زما په خېټه چې دل راشي نو دونه چغې به ومه چې دا ټول کلی بلانه په اور کې ولاړ وي نو مال سره قبر ولوی نه پکا دا د لومبه حمله ده. دویمه حمله څه ده؟ د نفس. دویمه حمله دا ده چې په تا په حرامو کې مبتلا کوي حرام د باندې خوري او ډېره در باندې خوري بسیار خوري چې وته وایي ډېره در باندې خوري سړی ته ډوډۍ خشته کی دا حرام وته خشته کی مزیداری کی وته د دینه او پس ځان خلاصې اسانه خبره شوه حرام به نه استعماله یوه شوه او ډېره به نه خوري لږه به خوري که حلال دی بیا ډېره خوړه داسه مقصد دپاره نو فایده به دله درکړي د هغې مثال به م دله درکړم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل د غرمې بار راووت. داسې وخت و چې هغه وخت کې به عموما د کوره څوک نه راوتل لکه د غرمې ګرمي وي ته ووینو چې راووت حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه له مخې نه راغی. نبی علیه السلام یې تپوس وکړ ابوبکر دې وخت کې څه کوې؟ دا خو د خوب ټیم دی. نو ابوبکر صدیق د لوږې د وجې نه راووت خوب چې اوږي و نو خوب وله نه ورته خو نبی علیه السلام مبارک ته هغه اصلي وجه ذکر نه کړه بله وجه یې ذکر کړه. دو وجې به وې ممکن نه نو بې صاحب دې له بار راووتمه چې زه به ښکلې پیغمبر ووینم او دې مخ ته به وله وګورم. اوږي مو خوب نه وردی و دا به م نیت و دې کې چې لږ مخکې لا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په مخه ورغی عمره څنګه راووتې؟ نو دکې لږ یو پوټی جذباتیت و وې صاحب اوږیم خوب نه راځي وګوره په دې خېټه باندې مې ځان له کاڼې تړلی دي ما له خوب نه راځي. نبی علیه السلام مبارک وفرمایل انا اجعد بعد ذلک وی ما تم لږ غوندې لوږه لګېدلې د درېو څلورو ورځو رسول الله صلی الله علیه وسلم هم نار دی وی زه چې ځو راځه. یو صحابی دی په ترمذی شریف کې حدیث دی ابو الهیثم نوم دی رضی الله عنه داغه بخت لانه نو باغونه به دو قسمه و یو به دو چې د هغې نه به دیوال ته و د باغ نه به یې دیوال ته وکړلو او ځان له به یې پکې دننه کوټه جوړه کړې وه جونګړه ښځه به یې هم پکې اوسېدل او سړی به هم پکې اوسېدل او بعضې باغونه به دو چې هغې نه به دیوال ته و نو څوک به پکې اوسېدل نه. نو په دې باغ کې دا صحابي اوسېد ابو الهیثم رضی الله عنه چې نبی علیه السلام ورننوت تپوس یې وکړې د بیبي نه وي ملګری دی څه شو وې صاحب هغه تللې دی اوبه راوړې خوږې اوبه راوړې دې کې دا صحابي راغی مشکې پشاو په هغې کې خوږې اوبه راوړلې چې بس نبی علیه السلام یې ولید مشکې کېښود او راغی حضور پاک ته ورته رغاڼول بیا حضرت ابوبکر صدیق ته ورته رغاڼول او بیا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته ورته رغاڼول او مور پلار یې ته قربانول چې صاحب زما مور او پلار ستاسو نه قربان بویت نه لو په باغ کې د یو اونې د سوري لاندې ورته بستره مستې برابر کړله صادر او حضور پاک مبارک او د صحابه پاغې باندې کېنو او لار د کجورونو یو خشته غونچه کې را پرېک او راویړه او د نبی علیه السلام مبارک مخې ته کېښود. حضور پاک ورته فرمایي یاره وی دا غونچک دې ولې را پرېک؟ وی د دې نه به د پخې کجورې را شکولې وي او څو مونږ به خوڼلې وي. وی نه صاحب دا غونچک مې دې له را پرېک چې تاسو پکې ځان له پخپله کجورې وشوکوې دې کې پخې هم شته او دې کې نیم پخته هم شته چې نیمه پخره او نیمه کچه ده او دې کې مختلف قسم کجورې دي ځان له پکې خپله خوښې کړې او چاړه یې راواغېشته. نبی علیه السلام پوه شو چې دې خو ځي اوس ذبحه کوي څاروی لالی. نو حضور پاک ورته آواز ورکړ وی ته خو څاروی الالی خو پام کوه چې ګورې دا پیو والا ګډه چیلې ذبح نه کوي چې پی ورکوي فایده پکې ده بل بچی یې دی ابه ضایع شي وی خاصه. نو دې لاړو نبی علیه السلام مبارک لی او څاروی لال یا ګډوري یا چیلو کې دغه یې لال او بیا هغه غوښه پخه کړه او نبی علیه السلام مبارک ته یې راوړله او مخې ته یې ورته کېښود. نو حضور پاک او د هغه دواړو صحابه هغه غوښه خوړه ډوډۍ ورسره نشته ښه صرف غوښه ده
او غوخه پسې کې په خاله ساده سپینا غوخه پخ شوی دا نه پکې مسالې شته نه پکې غوړې شته او نو سره چټنیا نشته او نو سره کیرونه شته او نو سره لواګا نشته او نو سره روج شته ډوډۍ وسره نشته چې غوخه لګو خوړه نبی رسول الله مبارک سم لاس کود شو او به اوس کې لږه یخې او به مزه ده دا خو به جرا پاسې دغه غوخه باقی پاتې وا هغه هم راوړه او دوی ته کې خو د حضور پاک هغه یخه غوخه هم لږه خوړله نو څه فرمای الله اکبر خپل مرګرو ته وای وی دا هغه نعمت دی چې مونږ له خدای راکه وی دا قیامت پر ورځ به الله د دې نعمت مونږ نه تپوس کوي دا انسان عقل کار نه کوي چې دا خو درې ورځې څلور ورځې نارو او نعمت ملو شو درې څلور ورځې اوږ لوږ ده او په خېټه کاڼې تړلې شوي او دا مونږ د خپل نعمتونو ته اوس ګورو که نه حضور پاک مبارک فرمایي وی هذا من النعیم دا هغه نعمتونه دي چې تاسو نه به تپوس کېږي د قیامت په ورځ د دی او وجه م وایي وی سوری یخ دی اوبه یخې دي او ډوډۍ خوراکه مو خوړه اوس ګوره هغه سوري ته ګورو زمونږ سوري ته ګورو مونږ ایر کنډیشنو ته پراته یو او پکو ته پراته یو او هغه اوبو ته ګوره هغه د فرج او د واورې یخې نه وي او د فرج او د واورې یخې اوبه او جوسونه لا بیاس کې او سیبا دا نور شربتونه دا پکې پلان کې دی او پلان کې دی او پلان کې دی هغه لا بیاس کې او هغه سپور هغه وخه ده اوس په غوښه څومره نخرې کوي خلک او په مختلفو طریقو یې پخی او دا ورسره روجې دی او دا ورسره ډوډۍ ده او دا ورسره ترکاری دی او دا ورسره سرکی دی او دا فلان کې شی دی او دا فلان کې شی دی چې حضور پاک هغه درې نعمت یادی ا د پکی هوا نه د پکی اخصور د ایسی نه وې دا من النعیم الذی اغب نعمت دی چې تاسو نه تپوس کې ګره دی یوم القیامت د قیامت پر اوس ظل بارد یخصور ماء بارد یخ او بدی او علات حلال طعام د له خدای پاک درک او زمونږ د نعمتونو ته وګوره مونږ له خدای څونه نعمتونه راکړل رښتیا وایه څومره نعمتونه دي ډوډۍ ته ګوره اوبو ته دې ګوره شربتونو ته دې ګوره جامو لباس ته دې ګوره کور او مکان ته دې ګوره او بسترو ته دې ګوره او فومونو ته او کټونو ته او سوپسیټونو ته دې ګوره څومره نعمتونه خدای پاک راغلی چې حضور پاک دغه نعمتونو ذکر کوي چې تپوس په کېږي د دې به څه حالت وي ډوډۍ به څه وه د اوربشو به وه ستغه ما د اوربشو ډوډۍ داسې یو ځل نیمه لږه غوندې خوړلې ده زیاته مې نه ده استعمال کړې دي مشرانو نه تپوس وکړي چې سړی د اوربشو ډوډۍ خو یخه ده په دې خېټه کې دی ته به وایږنې چړی او چاکوان نهله په دا خېټه کې څوک منډې تاسې ده که ناجي صاحب تاسو خوړلې ده داسې وجود ډوډۍ به څه وه د اوربشو به وه بیا هم زمونږ خلک چې د اوربشو ډوډۍ به یې پخوله نو چڼ به یې کړه نو هغه هغه به ته ووتل هغه بوس موس او هغه لشې او د نبی علیه السلام په زمانه کې چڼ او غلبېل نو نو صحابه تپوس کوي وی اوربشو سره به م څه کوله هغې کې خو لشې وي هغه غشي پکې وي وی پوکې به م وله ورکړه پوکي سره به ترې سوال وتل باقي به م لانده کړل دا نعمتونه او زمونږ نعمت دا شیطاني اثر دی په مونږ باندې مونږ دا نعمتونه مونږ ته واړه ښکاري حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زوی کره لاړ هغه والا ډوډۍ را وسته غوښه یې وله پخ کړې وه پکې د زیتون تیل اچوري وی بچی اسراف دې کړی دی بابا ولې وی دوه ترکاری دی یو ځای کړي دي وی دا غوښه به موس خوړلې وه او د تیلو سره به م بېګاله ډوډۍ خوړلې وه یا د تیلو سره به م چوپک چوکه کړې وه او دا غوښه به م بېګا خوړلې وه نو تیلو کې غوښه پخ کړې ده د زیتون هغې ته اسراف وی وی بچی زیاتې دې کړی دی وایه که نه اوس مونږ په غوښه کې څومره سیزونه اچو او څومره خوراکونه خدای را کړی او قسم قسم یو میلمه او ځای کې خود یو سلیم میلمه شي او اسې تیل خودی ولا رو باسي چې د دې سره ډوډۍ چوکا کا رجو لدا خلق لار چې غي غریب په تبي شوی وي می خیال لکړي غوی لال کړي او رجو ولا کتري او بټیاري روستي او بلا پیسې په لګولي او دې دته چې د معمولی غوندې داسې غره بیکاره غوندې رسیدلی نو چې ټوخ کوي خدای دې تبا او برباد کی چې میلمې نشو راغخته پاللې نشو نو سلې را بل داسې ده کنه
چې ټوخ کوي نو خیره او پسې کوي، چې ټوخ کوي نو خیره او پسې کوي، او کنزل ور پسې کوي. تاسو دا کنه دا زموږ ژوند دی، دا خدای د نعمت نا قدری مونږ وکړه. دا شیطانی دا غو د نفس سر دی، دا نفس نفس سړی په دې مجبورای چې بډیر وخوره، چا به چې درې ترکار یو ځای کې وخوري، او دا ګوري د صحت دپاره هم ډېر نقصان او تاوان دی. حضرت امام شافی رحمت اللہ علیہ دے اور دا غیو شاگرد حضرت امام محمد ابن حنبل دا دلوی خلق تیر شوید دلوی خلق. نو احمد ابن حنبل خو دیر پاک سڑی و دیر نیک سڑی و دا غیو دا تقو دا پریزگاری واقعات دیر زیاد دلوی کتابون پیلی کلی شوید. امام شافی رحمت اللہ علیہ دلوی سڑی، امام احمد ابن حنبل دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا شپگ لک و احادیث و حافظ دے، شپگ لاک احادیث ورطا یاد دے، قرآن شریف چی دے سا شپگ نیم در آیتو ندی، یو حدیث تا یو آیتنا لوے دے گوارے، بعد آیتو نواردی بعد احادیث لیر غر غر دے حسابی لگو چی سونا دا قرآن شریف انو جلدو ندے جوڑے. امام شافی رحمت اللہ علیہ یو زل یو قافلہ راتلا دے پا مصر کی پاتے کینا، احمد ابن حنبل په یمن کې ناغیل یو خط ورکه اخ او دا به زما یو شاګرد احمد ابن حنبل دا خط باغله ورکه، قافله کې لاله احمد ابن حنبل له خط ورکه، نو باغی کې وته د استاد لیکي چې شاګرد ډیره مودو شو د مستا ملاقات ته نشي، زما شوق کېږي چې دستا ملاقات وکم، نو ما ته یو ورځ خوای چې ته په کوم ورځ باندې وزګار چې دستا ملاقات لدر شم. د استاد وته وای نو چې دته خط ورسېد دی خو پوه شو، بس دوی داسې کار دی چې و خو واقعي په کار خو ماله دي چې زه د خپل استاد ملاقات وکم. نو قافله چې واپس ته ناغلی خط ورکړه، په پلان کې تاریخ به زه مصر در درم او د خپل شافی صاحب د استاد ملاقات وکم، دا خط ولا ورکړه. امام شافی صاحب ته خط میلاو شو، چې څنګه ته خط میلاو شو شافی صاحب ته، نو اقر ورځ باندې امام شافی رحمت الله علیه خپل ټول شاګردان د درس چوټي کړل، وی زما یو شاگرد دی ډیر لوی سړی دی او ډیر پاکستان دی، دا هغه ملاقات به کوو، استقبال به کوو، استقبال بار بول ټول طالبان او دا نیک سړی چې راځي د خلکو په زړه کې دا هغه قدرې، نو خلک ول استقبال لوزی. نو دا مصر چې کم نیکان خلک او صالحانو، دا نیکان او صالحان ټول لاړل استقبال لوتل. امام شافی ووت لوی فقها تر دې حد پورې چې تاریخ لیکي چې بادشاہ تپوس کوي دا جلسه جلوس ته څه دی، وایي دا امام شافی صاحب یو شاګرد احمد ابن حنبل غرا روان دی، دا غي استقبال له خلک اوته دی، وی بادشاہ به نفس نفید په خپل استقبال بادشاہ وي زموږ وزیران او مشیران د دنیا استقبالی ده، چې قافله را رسیدله په قافله کې احمد ابن حنبل ناغ یو وی صاحب زما به میلمی، بلوی زما به میلمی، بادشاہی صاحب دا احمد ابن حنبل به زما میلمی، امام شافی صاحب بینری به زما میلمی. شافی صاحب ډیر میاسړیو میلمه دوست، گیلا رو کار بکم دی به زما میلمی، د شپې والا ډوډۍ برابر کړه، ډوډۍ والا د شپې برابر کړه، خلک هم خوشحاله دی. نو میلمه سره خلک دا بعضې قربانم کینی، نو بادشاہ ام را غوخت و وزیران ام را غوختل او دلاقی عالمان ام را غوختل او درستخانو لگید، یو طرف تا احمد ابن حنبل ناستی، بل طرف تا امام شافی صاحب ناستی، او دا ما شمان جینکی دا پوٹینه پوٹینه دا امام شافی صاحب دا لونه و نوسه دا لگیا دی دا ما شمان خدمت کی، چا سر کوزه پلاس کی دا و چا سر جام پلاس کی دا، نوڑه شروع شو. عموماً کستازو خیالی میلمه راغلی کنه او دا میلمه ډوډۍ خوري، نو زموږ دا خلک د میلمه نوړی شماري، خلک د میلمه ته نیغ نیغ ګوري چې د کم شیخ وخت دی او څنګه خوراک کوي او څنګه خوراک نه کوي او د کم شی وته کمې چې ولا راوړم. نو د خلکو امام احمد ابن حنبل ته نیغ نیغ کتل، هغه اوس سر ښکته کړی دی او لګیا دی ډوډۍ خوري او زر در لګیا دی او خلکو بس کړی دی لګیا دی ډوډۍ ډېره خوړه. تاریخ لیکي چې کله د ډوډۍ خلاصه شو، امام شافی صاحب د خپل کور کې او بیٹک کې کېناو او د کور ته ننوت، نو هغه ماشومان لونه دراته شو،
ای بابا وی اغا احمد ابن حنبل پکی کم یو ای بچی دا ما تا چی مخامخ ناس تو دو ای بابا دا دیر نیک سلی رستا شاگر دو بچی دیر نیک سلی دی وی دا اغا تقوادار و اغا پاک سلی دی چی تا مونگ تا سیپتون کول و لوی استقبال دی ولو کو او کنا بچی دا دا حدیث و امام دی او دا دا حدیث و حافظ دی او دیر تقوادار و پاک دامن دی وی خواه دا روڑه سوک دوم را دیر خوری لکراده چی و قولا دا نیک سلی دوم را روڑه خوری او دا پاک دامن سلی دوم را روڑه خوری دا غریر را روڑه چی ستا مخیو خوری دا اگه احمد ابن حنبل دی امام شافعی سے پویشو پویشو وی بچه بلکل ما محسوس اکلا الونو تاوی او دا سوک کم ملمه دی کوس ورطه ما چی روڑه دی دیر خورا نو ملمه دا زگده سی شی وی چرا گختم دی ولی چی پر روڑه می تنگی گوره رونو یو خود سنت و زمانه دا حضور پاک مبارک خیر القرون دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جدا کم زمانو سپت کرده دی خیر القرون قرنی زما بہترین پیڑه زما پیڑه دا صحابو ثم الذین یلونهم بیا اغا خلق کی صحابو پس نزدیر کی تابعین پا حالت دا اسلام کے او پا اسلام کی ملخم بی او تابعی اغا چاہتا ہوئی چی صحابی علی دلی بی او پا حالت دا اسلام کی علی دلی بی او پا اسلام باندی ملخم بی دا پاک زمانی خلق دا سنت و خلق دے نو اما شمانم پا سنت و باندی پوئے گی اما شمانم پا دی پوئے گی چی امام احمد ابن حنبل نن دا نفس پا گرفت کرا غلے دے دا نفس کار داده چی پس سلی روڑه دیره خوری نسو نقصان پیدا که که دیره روڑه سلی خوری خبره یو نقصان خدا پیدا که که سلی بیمارش دیره روڑه چی خوری سلی ناجوڑه که گی او دویم نقصان ایسه دی دویم داده چی سفرا پیدا شی سلی دا خوب بیا دیر جات کرو گی دا نگوره که دا سلی نماز خوتن منزل جمعت ترا شی او دروڑه مخی خولی پدا پور رغلی را رغلی دی او سل نبل سل تا او دا بل سل نبل سل او دا غط غط گرمی کئی درقار و بازی درقار ناولی یو صحابی اگرمی و کده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مخی حضور پاک و تا غصه شو وی دا اگرمی دی دا مگنا خواکا من کده اگرمی دی دستی که دا غط غط گرمی سوک کئی دا چه سوک بسیار خور دی شکره تمام دی شکره تمام دوڑه دی را خوری تا تا نمیم بشیر جانا تا گوری لگا خوری تا نیادو از این ترا تا قوسا نشی چه دوڑه دی را خوری یو پکی دا نفس نفس سلی پا دی مجبوره بیا سلی لخوب وردی نمونزم پاتش او که منزه تا ولال بینو پا منزه کم تاله وی حل تا خوب پی غالب ده او دا شپی چی وده شی نو سار پاسه دیم نشی دوڑه دیر خوره دا نو گوره نفس دلسونه دا غره در کلی یوی دل وجود که نقصان گوره کلو وشربو ولا تصرفو دا سیده که نقاری سه نو طالبان مانه سر کلو خوراک کوه او بس که مشروبات جوس شربت تولو تا شامل دی ولا تصرفو اسراف مکوه نو طالبان دلتا تپوس که چه دی سر دی اسراف سا تعلق دی دلتا دی اسراف ضرورت سر دی اسراف ضرورت داده چه کم خورا دیره مخورا لگا خورا او دی اسراف دا مانا چه او با اس کا شربت اس کا خو کم اس کا دیر مس کا صحت بدیم خی دین بدیم خی خوب بدل کم دردی کم عبادت بم که او صحت بدیم خی نو خود سنت و زمانه و امام شافعی سے پتاق ما شما نوسو الونو ابچو پی غور ورکا وی دا غز برگ دیدا دا سی روڑه سو خوری برگان دا سی روڑه خوری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پی خیٹ ادریز آئے کے پیو دے کے بور واچھا وی دیو عیسیٰ کی پا بل عیسیٰ کے دوڑے وروا چاہے او یو عیسیٰ دی ہوا دا پارا پرے دے کن دا ہوا پاکی چلے گی دا غیر دا پارا پرے دے نمون پاکی دا ہوا خو سکے چی دا عبو زیم پرے ندو دولو عبو نو بیا درقاری اگرمی می دا ہوا زی سکے چی دا عبو زیم پاکی پرے ندو دوم را دیر خوراکو کو دا دا صحت دا پارم نقصان و را دین دا پارم نقصان دے دا خشینه دی لک خوراک بکه لک
بار بار اوسم ڈاکٹران وئی وی خوراک بار بار وک یو دلنا بیاو کا بیاو کا بیاو کا ہو لگ لگ خوراک کا وڑیر خوراک مکا ما یو ڈاکٹر صاحب لا دما مخ یو ڈاکٹر صاحب تے نا یو مریض کتا دما نا مخ یو مریض کتا نا مری تو سو خرم مسن خرم وی ارس خورا نا وتا بیاو وی ارس خرم جی وی ارس خورا خدا پدی پوز یو تا گوت کی خو ی دیر دے مخرا دا سیکڑے وتا وی دیر دے مخرا وی لگ لگ خورا وی دروازه شل دل خورا خو لگ لگ خورا ما ایگورا چی سنگ اللہ و یو دا اللہ رسول وی داکترانو تم پتا دا چی دا اللہ و دا اللہ دا رسول پا وینا که دیل بے خیر و برکت امام شافی سے با امام احمد ابن حنبل تا یو کوٹا زان لکلا او ما شمانو بچو تا وی لوٹا و تا دا بو که دے دیو پیشمنی پاسی تا حجود بقی یو دست بکیں لوٹا و تا که خورا سار چی کلم منزل تلل زان سر احمد ابن حنبل واقش تو جمعت تلا اما شمانی والا لی چی اگر بستر را گنده کی کسی اگر والا لی بستر را گنده لی چی وی کتل لوٹا و مغا سی کودا را کپرا تارا شاپی سیب چی کور تر آگی الونا و توی بابا ناشنا امام دیرا استه ده ناشنا از برگ دیرا استه ده ولی بچی بیا سوشو وی طولش پی بیگا خوب کلی ده تحجدی ندی کلی گورا دا پیغمبر علیہ السلام تا نزده زمانه ده نو چه کم میلمم تحجد نکی نو بد پی لگی چه داولی تحجد دی نکی وی بچی تاسو تا سپتاو لگی دا چه تحجد دی نکنه وی کم کوزا چه ورطا مونگا ما سوطان خواه دی واقعا سیده کپراتا نو کده تحجد کول نو دب او دست نکو نو خودش پی خوب کرده ستر راغلی بلا سپر کرده نو دب خام خواه دست کوا دست نده کرده کوزا و مغا سیده کپراتا باس شاپی سے پیش و احمد ابن حنبل لورغی وی شاگردہ ما او زستا خوڑے خکول وقت یو زیتی رشبری تو خود داست نمی دا اس چی سنگی ما خوی تا بدا نورم پر ازگار شوی دا حالت تی دا کلنم بدل شوی دی ستا دا وجه نخو ما دا خکول و ما شمان و لونو پی غور راکا ولی سیب و یو خود بیگا دوڑے دیرا زدر باندی خوش آلیم چی سمرا دیرا دی خوڑے دی وقت دی کردی دی و دا سنتو خلاب دی کردی دی زر زر دی خوڑا او دیرا دی خوڑا دا ولی دا حضور پاک دا سنت و خلاف او بل بیگار او دست نکلی لی اٹھاو مغا سی پرتا و تحجد دی نکلی ما تا اقبلو ما شمان لونو پی غور راک رونو او تا سوائی احمد ابن حنبل وی استاجی زما خبر وورا زر بگواری پیسالا نکی زما خبر وورا نو دا غی نپس بیا فیسالا کوا وی وایا وی دا چی بیگاستا دی روڑی تا کیناستو او ما دی روڑی تاو کتر نو قسم پا خدای که دمرا حلال دوڑه ما چرتا نوالی دل ما پا دیخ پلو ستر گولی دل چستا پا آغا دوڑه دا اللہ دا طرف نرحمتون و برکتون نازلی دل ما لی دل پا دستر دا کشف خاون تا دا پتا لگی برکتون دی و رحمتون دا پاس پی نازلی گی وی ماوی چی راش احمد ابن حنبل چی سمر خولیش اخرا حلال دوڑه دا دا سی بیا بیا ملاوی گی و یا بنا ملاوی گی او دا حلال روڑے برکتو نے دیدی کہ بخدے مال اڑیر روی خیر او برکت را کی وی پدی وجہ ما ڈوڑے ڈیرہ خوڑ دیدہ او وی پڑھا کی مدا پیسہ لکڑی دا چھو اس میں ڈیرہ خوڑا حلال دا خرمے چھ مال فیدہ را کی او برکت پیدا کی خوڑا کی مدا پیسہ لکڑی دا دی پیوس کی با اوور او جی نہیں سماؤ سا اوور او جی بنی سا وی دا کمی ڈوڑے ڈیرہ خوڑا او وی سیف ستا دا غی حلال ڈوڑے پا ما کی دو سپتو نا پیدا کرد یو دا علم والا سپت یو دا عمل والا صفت دا علم صفت سرے وی بیگا دا شپی چیزا کٹ کے سم لاستم نو مالا خوب نراتا نو ما دا اللہ دا یو یو آیت دا قرآن شریف نو پسو نو مسئلے رویستے او دا پیغمبر علیہ السلام مبارک دا یو یو حدیث نو پسو نو مسئلے رویستے اگر کمی لگیو سوچ کوم ردیق آیت ندا مسئلہ معلومی گی ردی ندا دا امام کار دق دے مسئلے رو باسی دا حدیث او دا قرآن نا نو سیب ٹولش پا پسوونو مسئلے میں دا قرآن و حدیث نا استری دا ستا دا دی حلال دوڑے برکت نی او سیب خوب میں ندے کڑے دا ماس خوتن پاو دس میں دا سار منس کڑے دے دا کمستا کوزی او لوٹے لگوتے ندے مرم الحمدللہ دا ما شاگرد امام شاپی سیب وئی خودے پاک دا سے پیدا کڑے نو خبر میں سوکلا نفس سلے پا دے مجبورے چی ڈیرہ اخرا چی ناجوڑم شی او عبادتم ننا پاتی شی نو تبا دا نفس مقابلہ کیا اس گورا دا بچو طریقے دادا دیرہ بنا خوری لگا بخوری لگ زور ورکا دی نفس تا پارا نبی کریم
صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ویدا میں خواہ دا چی ورز روڑے بھی او بل روز نہیں منگ ورد سے نہ شو کہ دا میں خواہ دا چی ورز بھی ورز نہیں چکل وی چی دا اللہ شکریہ ادا کم او چکل نہیں چی خپل رب تا پر یادو کم دا نفس مقابلہ و پدے کے نفس وی خوراو تبے نباس دان لیو حد مقرر کا چی نہیں مڑوڑے بخرم یا دو خورینو یو بخرم یا دونا کم شی بخورم چی اگر طور سے نفس وی خورا اگر تنور مزین کی خوشتے کی بس پا نفس باندی خپکی دوے نا کدی نزیات خورم خوب یا بخوب رازی عبادت برانا پاتی تلاوت برانا پاتی درس و کتاب و مطالعہ برانا پاتی بس دونا نخورم دا با سر مقابلہ کی اور نفس تا دا حرام خوشتے کی مزین کی درتا پا حرام کی فیدہ نیشتا فیدہ پا حلالو کی دا وی نخورم دا حرام نفس تا جواری کوا شب گٹا خدای خپشی پروان نشتا ورا دا شیطان جال رکن نفس تاوی دا پیسہ پیدا کوا که پا حرام یو که پا حلالی پار طریقه چی پیسہ پیدا کوا حرام ام گٹا حرام کی خیر نشتا برکت پچا کے دے پا حلال ڈوڑے کے دے دا نفس نو پری زان بچ کے ڈوڑے با کم اخورے او حلال با خورے حرام با نخورے یو ایدادا بل نفس تا سوئی بل نفس دے صدقے نہ منے کئی خیرات بنے کی کہتے پیسے ورکے دا پیسے رہتا خوخی گورا دا ٹول کار تزیین دی او شیر ڈولے کول دا خپل نفس تا ڈولی کی چی تخستا پشان بل سوک نشتا دا ستا دا مال تا ڈولی کی چی گورے پام کوا دا سکے کدا خیرات دے ورکو دا پکپلو بچو دے نہ لگے دا مال بدے کم شی غریب بشے دا خبر در تک حالانکہ دا نفس مقابلہ بوس کرو سنگا بکو دو مثال دل درکو یو مثال دا دوار جہان مبارک سردار کرد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ای بنی اسرائیل کی او سڑیو آقا دا اوریا دینا یو آواز ہو رہی دا اوریا زرالا او گلاس گلوس جوڑ شو او یو آواز تیو شو اسق حدیقت فلان اے اوریا دے دا فلان کسلی باغ سیراب کا لگا گوندی اوریاز با وی ماو تا قتل اگا اوریاز لالو مخامخ یو غرو پاغی بانده اپلقی دل باران تیوش وی زو لالی ما وی اگا دا باران او بپاغ لختی که اوچ لختی وغی که راروانی دی لختی دک شو وی ماو یو دلیگا اس معلومات کم چی دا او بکم خوازی اگا او براوانی پی او باغ ورنه نواتی زم اگا باغ تا ورلم پا اگا باغ کی او سری دی بیلچی و سرن تیار و لار دی اگا پا اگا بیلچی باندی اگا او بخور کئی اغا باغی او بکو میں تا پوستے او کا لکا ستا سنم دے وی اغا نو میرا تا واقع چی کم ما دا اغا اوریا دینا اوری دلے او دا دا خودے پاک دا دا باران دل پاراو کا خالص تا دی یو سلی دا پاری اوریا س پیدا کلا اغا این بارانو کا او اغا بارانی پدا سی جیو کچی اغا بوم پدا قل اختی کرا لی جلد دا پٹے پی سی رب شی استانو کم ما دا اوریا دینا اوری تو پا دی باغ کسکے کورس وی اگر اتوی کہ دا باغ نہ کبا میو حاصل شی درے زایا کو میں یو عیسا واپس پرے باغ لگو یو عیسا اللہ پنوں صدقہ کو او یو عیسا پخپل بچو رشتہ دارانو باندې خرم ور صدقہ پکی ور کئ کنا مون جی صدقہ ور کو نو مون وی مال کم شو بلا پیسے نہ نہ لاو او اللہ قران کی یور بس صدقہ یمحق اللہ الربا او یور بے صدقات دا سود پیسہ جے سوک سود کئی دام دا نفس پا وجہ کئی دا خودے پاک تبا کئی او خد سود خور چا تا کامیاب ندی آخیرہ کی دا عرص نخلاص او صدقہ خودے پاک زیادتی او دا دی گورا خودے دا دا پارا سپیشل اور یزرا وستا او بے تیراتوے کئی دا باقچے پیو بکر دا یو مثال شو دو ایم مثال قاری طویب سب رحمت اللہ علیہ لکلی دی پی پا دیوبان کیو شاہ جی سے ابو عبداللہ نمیو گیا بے خرسولا شاہ جی سے بگیا خرسولا خوڑیر زیاد ایماندارو دومر ایماندارو چی دا گیا پن بدار چانا گٹو او پیسے بے مناسب بے نو چی دا گیا پن بے روڑا نو ٹولو خلکو ممندے والی یو وی دا مال را کبل وی مال ریٹ بے معلومو نو دا قانون بداو چی چاب پا گیا لن بے لاس کی خود گیا بدا گوا نو دا بدا چلکاو چی دا گیا بے کل خرسکلا نو دبا پا کال کی یو زل دا دارالعلوم دیوبان استادانو لڈوڑے کولا
اب اسوک واغ دارول علوم دیوبند استادان اللہ اکبر مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ غند خلق او حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ غند خلق دے خلق اللہ مولانا یعقوب دانو توی رحمت اللہ علیہ دا سے غند خلق اللہ بے روڑے کولا نو مولانا یعقوب سیب دا دارول علوم دیوبند محتمیم پاتے شوی دے وی اغوی چی منگ با یو کال دا شاجی سیب دا روڑے انتظار کو چی کل با دا روڑے رازی حالانکہ اگر کہ وہ خاص چینو سا گوخو سا ترکاری معمولی گندی خورا با پکے یو کال وی داولی بم کال انتظار کو وی قسم دا چیغا دوڑے بمونگ دا چاجی سے او خورا نوی سلوی اختورا دا پورے مونگ پا خپل نفس کی رنا محسوس ہو لا برکت بم محسوس ہو او شاجی سے بپا دی پیسو سکول اگر بدا پیسے دریز آئے کلے نو یو زیب ایک کی خودلی نو کال کے بتے لگی جوڑ شنو دار العلوم دیو بند پا استادانو بے پا ڈوڑے لگو لے یو زی بے پا خپلو پا بچو خوڑا دے او یو زی بے پا مسکینانو فقیرانو رشتہ دارانو باندے خرچ کو لے دا گیا پیسی سی و یو زل پندے روڑے ہو یو دا غر آگے تاندار آگے پا گیا لاس کی خوند ویدا مون کرے یو سی او پیسی ور نکڑے نو دا گیا ویڑا نو چه تاندار سے ما دیگر ما خام کور تلار بی بی و تاوی دا سنگ گیا دی روڑی وان اگا سوا گیا نخوری اسے پرتر و تما چولی داو نخوری اگا شاجی سے پسی سپایولی گا چه تراشا چه ریا گوختا وی دا دی سنگ گیا روڑی دا از ما اسوی نخوری وی کم دی وی آگا دی وی سے پیسی دی ندی را کرد تا پیسی را کچو سی خوری کنو خوری وی سونا پیسے کی گئے دونا پیسے والا ورک لے یہ پیسے ورک شاجی سے ورنن آوا تھا او اسے پدے شوٹا کوئی بچے خورا خورا مونگ تخبلی پیسے ملو شوی او چی دا خبر ہے وکنو اس گیا شورو کو دا گورا رونو صدقہ کے دیر لوی خیر و برکت اللہ وی ورکوا صدقہ دا اللہ رسول وی صدقہ ورکوا پا مال کے بعد برکت پیدا کی گئی زیادتی گئی با مال سره بدی مینه کمیگی او د نفس مقابله بکه نفس وی مور کوا تا ور کوا د نفس مقابله بکه نو نفس پسلی که سچل کئی دا د شیطان جار شیطان تلاری گودری خیخا صدقه مور کوا منزم کوا حرام خورا روڑه دیره و خورا چی عبادت تا نپاتی شی او کبر او خود پسندی در که پیدا که چی تخو گوری دیر لوی سالی اوستان الوی سالی بل سوک نشتا دا نور خلق سے بیکار خلق دے تا دے نفس مقابلہ بچ اتوی صدقہ مورکو اختا پلار پا مخ کے مورکو متزشی خود لے گا ورکو میں او دا توی لوڑے دے رکھ رہے باس ٹاپ مکڑا نخرو او شاہ با حرام گٹا ویڈو گٹا مینا دا با حلال گٹا مالا پا کی خود پاک برکتی گی اوی تا خود الوی سالی ویزار وی سالی نیم دا پس او بلی اولوی خطرناک جرم بسلی که یسا شیده اگه ده نظر گنا دیتا ده مایل که گنا در بانی ده نظر که در ایمی اورا کوٹی مثال ده در کونو بس کون یو سلی و مورید ده یو پیر سر بیعاتو کن من ده اگه پیر سر لنگر بچلی ده او ده موریدان با پا کوٹو که پراتو نا اگه زمانه که خدا وینز غلامانو دی وینز غلامانو با ده لنگر تقسیمه نو یو وینز آوا اگه لنگر تقسیمو دا دی مورید پسترگی ور برابر شد او این دا دوله و خود دوم رام نوا خورد بس دا دی پی عاشق شنو مورید سیب لگیا دی ذکرم کئی خو اس پده تمه دی چه دا وین دا بکل مازی گرم روڑه ما خام روڑه روڑه او غرم بکل روڑه او سا دا وین دی پتاک که ناسته غری ذکر واسکار پاتی شد پیر سیب تا پتاو لگی علی رو خیار پیر سے بھی چی دا مورید خور آگلیو چی دے با سزدہ کی او دے با پاک شی اوڑا بیسا پاشی میں اس کی اگر خوب پا بلغم کے گر ابتار شو ذکر تسبیح پاتی شو دے وینزی پا تماشا کی دے چی دا با کلا دوڑے روڑی چی دا وطا نیغ نیغ نگو رو او وینزی رو گوختا او دا دستونو جار داروی والا ورکل او یا دسماتی با پلان کے ٹٹے کی کیا او دا ٹکری لوخی دے کی با دسماتی کی اگر وینزا وچی لوڑے اگر دستون داری ورکل دستون پیو لگی دا نوچی دستون سلی لس دو لس دستو شنو دستر گیم ور پریو دی او دا مخ دا وقت چی پڑ می پڑ شی نو دی غریب ترما خام پوری دستون اوکل نو لان وجود پریواتا نو بیا ولی لوڑے ورکل ورش پا دی موریدان واقع مورید لم یوسا
چې هغه څنګه هغه ډوډۍ یوړ هغه مرید ده چې مرید ورته وکتل نو دې غریب باندې مچان هم بنګېدل جامې هم ککړې وې سترګې هم مر پروتې وې نو اخوا کوي دا ډوډۍ بل چالی اوسا اوینده چې راله او پیر صاحب تپوس کوي هغه عاشق دې څه وې وې صاحب نن خو یې رانه نفرت وکړو او ډوډۍ اخوا کېده راته هم نه کتل زه وایي کار وشو که خیر انشاءالله وی آواز کې وتا مرید یې راوس وی دلته راشي ځان سره یې بوته چې هغه وینځې کم دی او دسمات یې کړی وه کوم خانه کې ډک کړی وه هغې له یې بوته وی ته ګورې په دې شي عاشق یې دا خانه کې چې کوم شی پروت وی صاحب هغه څنګه نو وی چې په وینځه کې دا شی پروت و نو ورته دې نېغ نېغ کتل تسبیح دې غورځولې وې او شیش تر دې ته اخیستې و او چې دا شی ته بار ووت نو نن دې ته نفرت وکړو کرکه دې وته کرکه دې ته وکړه خو دا شی ته ووت نو کرکه دې ته وکړو نفرت دې ته وکړو معلومېږي دا چې عاشق دې شي سره دې وی صاحب زما لري په توبو توبه بس دا نفس مقابله بکې نفس ولا ته بعضې وخت کې یو انسان ډولی کې خشته به کې درته او تاله به توجه پیدا کوي چې دې ته ګوره وی نه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم او نظر به ته بل طرف ته اړې نبی علیہ السلام فإن لك الأولى بدا لنبی نظر دل ماف تے خو اغلنبیم اختیاری نہ گوری غیر اختیاری نظر دا دویم نظر دی دا جرم دی دا گناہ دی دا شیطان جال نفس تے تا دی مقابلہ بکیو خوا پس بکے چی دی در باندی کم دا گناہ کار کئی بس آغی نمازان ساتے مال سر بمین کم ہے خوراک بکم کے حلال خوری بکے بسیار خوری بمنکے نظر دا گناہ نمازان ساتے او ځان ته خوخي بنه کې ځان ته بلوي نه وي کبر بنه کې دا ټول د نفس ګناهونه لري چې پتا باندې کوي نو خدای دې د نفس او د شیطان نه پام نو امان کې وسات دعا کوي رب العالمین زموږ په حال باندې رحم وکړي دا بشیر جان وي زما یو گاونډي دی او دا اغزوی بیمار دی په خبر کې دعا وته کوي رب العالمین وته شفا ورکړي څومره مریضان دی الله ټول مریضان له شفا ورکړي څومره قرضداران دی الله قرضونه اخلاص کړي زموږ د حلال رزق نصیب کړي زموږ دی اسې زو کاندې کې دا مشتاق دی والده وفات شي وو دوکه چې الله مغفرت نصیب کړي او فیض الحق جي سیبم پرون وفات شو هغه تم دوکه چې الله مغفرت نصیب کړي نور څومره مردگان وفات الله ټول مغفرت نصیب کړي الله ته زموږ ناراضي شي خدای دې ګناه نه مساته الله زموږ د خپل پیغمبر تابعداري نصیب کړي او د نفس او د شیطان د تابعداري نن په امن او امان کې وساته الله چې څوک مریضان دي په دې مجلس کې په کور ټول شفا ورکړي څوک ضرورتمند دي خدای ضرورتونو حاجتونو پوره کړي څوک کاروبار کوي خدای په کاروبارونو کې او په روزګار کې او په نوکرو کې دې ټولو برکت پیدا کړي خدای مونږ او زمونږ بچی د لو فرو د جن نو ساته او اخر وخت په خلیدا کلمه نصیب جل لا اله الا الله محمد رسول ګرانو محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا 498 نمبر کې سټ ډک شو په دې کې تاسو د نفس متعلق بیان وره دا تاسو ته په خبر خار کې بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے ناصر خان اور حیدر خان سر ملاوے گی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 جس وقت اودس مات کی تش او اودس اوچن کی داڑے رلوے گناہ دا دا دومره غټه ګناه ده ګناه کبیره نبی علیہ السلام ته ویلی ده او دا د قبر د عذاب ذریعہ ده الله په دې د قبر عذاب ورکړي او داسې اوچلک جامې پلیتې شوې وجود یې پلیت شو پر از موږ سي پاتې کېږي دا ډېره لویه ګناه ده او مړي پسې که سو وفات شي څوک نفلي صدقه کوي یا خیرات کوي د دې باقې د ثواب رسېږي مړي ته ښه د مدرسې په نوم چنده کوي او هغه خپله خرچه کې کوي دا ډېره سخته ګناه ده د مدرسې په نوم چې خرچه وکړي نه په مدرسه کې لګې او په خپل ځان یا د جومات په نوم چنده او په خپل ځان یې لګې دا ډېره لویه ګناه ده یو کس حق نه د ډېرو خلکو حقونه دي ووهل د مدرسې د جومات حق دې مووهه خپل امام یا عالم پسې کنزل کول مونځ هم ورپسې کوي دا ډېر لوی جرم دی دا علماء توهین که مطلق عالم پسې څوک کنزل کوي شاملی کړي دی کافر کیږي په دې باندې دا علماء توهین ډېره لویه ګناه ده او که یو عالم سره دې روانه ده عالمانو سره قرآن الاول په کار هم نه ده که ته دې څه باندې ګیله منې نو ورسره ولاړ شه کینه ورسره چې یو سړی تا ته دین ښیي تا ته خدای ته رسوي ستا نه مخکې ولاړ د هغه په برکت تا ته 20 منځونه د جمع نصیب کیږي زه خو یې هم ډېر احترام مې په کار ده د بدقسمتۍ نه د یو دین کې عیسایانو ګورې او که یهودیانو ګورې هغوی د خپلو مذهبي مشرانو دونه قدر کوي چې د حد نه وتي دا د انګریزانو
یو یو دا غیر دینو یو شی په مونږ کې را پریخې دی چې مونږه باندې دا کوشش کوي چې دا علما او د خپلو د مذهبي مشرانو پسې خبرې وکړو چې دوی سپک شي نو دین خو به دوی ښیي نو دا دین به هم سپک شي مدرسې به هم سپکې شي دا یو سازش دی او غلطۍ د هر چا نه کېږي نو او د قتل چې بې ځایه مسلمان مړ کی قتل د دې ډېر لوی جرم دی ډېره لویه ګناه ده دوی حافظه مې کمزورې ده دعا غواړي وظیفه چې حافظه کمزوري مولانا اشرف علي تانوي صاحب دا وظیفه خولې ده چې فرض مانځه نه پس د پخسر ښې لاس ږدي یولس کرته دي یا قوي وي یولس کرته حافظه به مضبوطه شي د ډوډۍ خوړلو نه پس د دعا دپاره لاسونه پورته کول شته او که نه شته نبی علیه السلام لاسونه نه دي پورته کړي شاه صاحب انور شاه کشمیری رحمت الله علیه لیکلی دي چې د ډوډۍ نه پس نبی علیه السلام په دعا کې لاسونه نه دي پورته کړي خو بهر کې که څوک لاس پورته کړي د دعا دپاره نو څه منه به یم انشاءالله العزیز نه وي او دعا چې کوم نبی علیه السلام کړې ده نو هغه دا دعا ده زه به پوښتو الحمدلله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين او څه نورې دعاګانې م شته پښتو ترجمه به وکړم چې تاسو پوه شئ الله له ثناو صفت دی هغه الله چې مونږ له ډوډۍ هم راکړه مونږ له اوبه هم راکړل مونږ یې مسلمانان پیدا کړي او بیا ورپسې داسې دعا یې کړې ده چې یا الله دا ډوډۍ زما دپاره همیشه دپاره وګرځولې کې خدای زمان بنده مه کې زما ته پرهیز پیدا مه کې دا دعا نبی علیه السلام کړې ده او که د بل چا ډوډۍ خوړلې ده نو هغه ته هم دعا کړې ده یا الله چې د چا سیراب کړم ته سیراب کې الله چې ما له چا ډوډۍ راکړې ده ته ولې ډوډۍ ورکړې نو دا دعا ثابته ده مانځه کې سړی ودرېږي خو د خپو مینځ کې څومره فاصله ساتي نو داسې خاص د فاصلې ذکر څوک څلور ګوتې یادوي خو داسې څه خاص د فاصلې ذکر نشته نه ډېرې خپې ارتئ نه د ډېرې یو بل سره یو ځای کې عام انداز کې چې څنګه سړی ودرېږي په هغه انداز در یو سړی ودرېږي د کلي په جومات کې چې د امام نه جمع وشي بالکل د کلي جومات کې د امام نه مخکې مسافر خلک جمع وکړي او امام راشي خپل وخت له امام نه جمع شوي امام دویمه جمع بالکل کولی شي یو ټایم مونځ هر چا پسې کوي دا داسې نه ده داسې ده چې یو ځای کې ته جمع در نی او بل څوک نی نو خیر دی بیا که هر سړی ور مخکې شو جمع ضرور شی دی لاول خو دا ده چې نیک سړی وي صالح سړی وي د امامتی چې کوم شرایط دی هغه پکې پوره چې هغه پسې سړی مونځ وکړي چې نی ضرورت دی نو که بیا دې هر چا پسې مونځ وکړي یو ځل نیم نو هغه مونځ صحیح دی کېږي پلو رافیزان ملګری وي د دوی هر قسمه ګپ ازادي یو خیر دی ګپ ته ازادي او کنزل منزل یو بل ته نه کوي کنه او خیر دی یو به کدي پکې مخکې شي او نور د ورپسې مونځ کوي پټکی نه بغیر هم جمع کېږي یو سړی پټکی په سر نه کوي او بې پټکی جمع کوي نو هم جمع کېږي دا څنګه چې ګنې پټکی نه بغیر مونځ نه کېږي او پټکی بهتر شی دی د پیغمبر اتب سنت دی په مانځه کې هم په سره وو د مانځه نه بغیر هم په سره وو مونځ کې هم په سره وو د مانځه نه بغیر هم په سره وو خو دا نه ده چې ګنې یو چا پټکی په سر نه کړه نو ګنې هغه پسې مونځ نه کېږي نه مونځ ورپسې کېږي خو بهر کې پټکی یو سنت طریقه ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقه ده نو پټکی پرې ښودل نه دي پکار هم مستورات د ښځو تبلیغ له تلی شي بالکل تلی شي په پرده کې چیزی پرده کې او خپل نارینه وسری نارینه نه مراد خاون وسری رور وسری زوی وسری پلار وسری او پرده کې ځي نو بالکل تلی شي یو کس چې د هغه پلار بیمار دی او د خدمت یې څوک نشته د ده زوی د ده خدمت کوي نو د ضرورت په بنا د ده اندام مخصوصه عورت ته کتی شي قتل دې نه کوي لاس سره صفای ولکوي فقه هم دقه لیکلی که د ضرورت په بنیاد باندې مخصوص اندام ولوینځي او صفا کوي ډېرې سترګې پټې کړي ګوري دې وته نه او نور صفای ولکول شي بعض خلک د جمعې د دویم اذان ته بدعت عثماني وي ګناهګار بدعت که دا معنا کوي چې یو نوی شی دی واقعي د حضرت عثمان رضی الله عنه زمانه کې د جمعې د دویم اذان دا لومبی اذان دویم نه دا لومبی اذان چې کوم دا زوال سره لکیم کېږي دا د خطبې اذان د نبی علیه السلام په زمانه کې مو دا لومبی اذان
دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ زمانہ کے دا دے شروع شوی دا خدا عثمان رضی اللہ عنہ دا پیغمبر اسلام خلیفہ دے او حدیث پاک راضی علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین یہ دا ما پا طریق عمل کوئے و دا ما دا خلفاء الراشدین پا طریق عمل کوئے او تو اس صحابوں کے بچا میں انکار نہ دیکھ رہے گویا کہ صحابوں اتفاقی و اجماعی مسئلہ دا نو دیتا مضمون بدعت و الگناہ دا پدی معنی سر بدعت یو نوی شی اغ اختیار کرده ده نو تا ویلی شی و اغ بدعت چی کم تا گمراهی ویلی شوی ده او تا نشی ویلی صحابه پاک خلق دی طول صحابه پدی بانده اتفاق دی تا زیارت القبور صحیح طریقه حیدر خان لکلی دی چی را تا بیان که زیارت القبور صحیح طریقه داده چی سری قبر تلال شی نو دا مڑی مخ طرف تا دی ادری گی او سلام دی واچی السلام علیکا علیکم دا بویلی شی او السلام علیکا که یو کسی دا خطاب متکولی شی دار قوم مؤمنین متویلی شی یا اهل القبور السلام علیکم اهل الدیار انتم سلفنا و نحن بلا سر و اینا انشاءاللہ بکم للاحقون که پختو که وی ام بیلی شی تی اید مسلمانان و قبرونو السلام علیکم لفظ دی وی تاسو مونگ نمخ کے تلیه مونگ در پسید و روانیو و انشاءاللہ تاو سربا یو دیکی گو دی مشروع طریقه دا نور دعام کولی شی ملی تا دا غیم تلاوتم کولی شی دا غی سواب مرتبه خلی شی وقتن اسرب در رب العالمین نکی که یو سری د شپې په غسل واجب شي او د یخنۍ د وجې نه غسل اونکې تیمون کولی شي که نه نه بالکل نه تیمون به هغه سړی کوي که دی غسل کوي او دی غسل سره د ده بیماری زیاتیږي یا د مرګ خطره یي وته نو دی بیا غسل نه کوي تیمون دی وایي ګنې اوبه د ځان له ګرمې کړي او په دې یخ اوبو نه څوک مري او نه پې بیمار سړی وي نو بیا تیمون وایي بیمار نه یي نو غسل تیمون به نه وایي تیمم صحیح طریقہ دادا چی تیمم نیت باوکی پزلہ کی ہوا چی دا پاکی نیت کو یا پخلی ہوا چی دا صفائی نیت کو بس اگا عربی الفاظ دی نویتو ان اتیمم لرفع الحدث نو کاغاوی هم ستاقو خداو کنوی هم لکی راولا نو لاسون با دو دل پزمک باندی وی پا اغشی باندی چی غانا نوی لکی گی او نو سوزی کانی شو کپاک کانی ولی نی یا تیگا شوا یا دیوال شوا یا خخت شوا پا دی باندی با دو دلالا سنووی یو دل بے پا مخراک آگے مکمل او بیا بے دا سنگلو پوری